çirviye yara. Jur pakhet çirviye. Onda mar balım tarsa. Da der khatarnak az gaydi. Es paya. Hir Abdullah aga khalandri kor çirdi. Was da aga sab zuida de awar kinta dada ka mushtak. Sangai mitu. Şeye. Şey şey ki gla ki zasti bazgi vay vas bumi dumla dir şan ki gla kure. Assalamu alaikum. Sin da si de si na jorda ma sangai de im nasama. Aga parun de ci prur mi raudi psimi de zan sara piavoli ulu. No ala ta dir stari swala ma bim pop saba ni zara ne kia de si da cek cer pasar ki bukshe na vali vay. Ano ala ta mi i chat amanat varki. No plarum de rata pe hășemul și tap să să ki bala vrea să iau în zi na male vas cec din nebia ma poți da de saru ahti ravane ma gap să ravane ma zanta mi pa priki tension jorki Sahar vakti da de kshni kshni mlayan Taliban sa kala ravan di Da zvând că de fan de de secunde. Da mașin tot și or de soc madrasa vai. Zma pla da im rat voli da da axtar să de ta sing. Da vel kara presh de. Ma ar să le bas vas să pakai. Da i de da et rat voli. Eu da de eu abad avrasi mi-a منظری لبی اولی و لاغ اپسا دا دوار دا اختر ده بس ویسی ما سیرامی استید کورت در اون بیا لست نور بر آقا از ما فیوریت از ما نوال کشنی پسا سده بس آقا بیا گرزم سلام گرد وارد وطن دی لاغ را سکیور کسو های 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 لمر چې دی هغه ماشاءالله اوس دی سره ختلی دی او زه بیا یو واره دا خطرناک ازګی پلان اینداری نه باندې کلی پروند لا ګوره اوس په لارې کې د مارانو د حیوانانو د داشانو کلونه تېر شوي دي پرون چې موږ تېرېدلو د مار پلم تېر شوي دا ډېر خطرناک ازګۍ دي مسله دې خیر کوي الحمدلله دا دې دا غڅګه سره وختلم پرون اټریکټر والایم ډیر بد وو ډیر ولما کلو والایم ول دا ډیر خطرناک ازګی دي نشیش دي ماران دي بلای یی کسی دي نو بس دا الله نوم سی ارزګی واخل بیا دا شان وخت نه دل راځي الحمدلله را وختلم وس دا غ چا د سیمه سامانه تور کړی دي دا غ کرور سم داز مو د اختر پس دی سب سب الله راک Ali mas. Chor pa khe. Sim ki az map sim sake. Walardi. Ra ba se na. Ase dar tarawas. Wo mood me ki shan me war kulo. Wo. Stap lar stap ror chi. Pra ta no bidas. A ta war sa sara ubas. Ai swai mi tala re di. Wo. Shindu. Es pa ya. Isla wala ka wa ترا خطرناک خله ده تک سره خله ده ترای لسلو بس سیستم سره گډ وټ کیږي بیا به می اخری ورایس ماشاءالله سین شو ډیر شخوان پیل مرسی دی گډ وټ دی فواریس
او دا کلی دی کلی دا د برمی باندې کور پروت دی خوندور سیند دی ماشاءالله سهار وخت په سهار وختي کې د دا کلی ژوند ډېر ښه خوند کوي اوس به دی پسه راوباسي ډیکۍ ته به ور واچوم بس وبیا رسوم څنګه خوخوا نه بده د دې رازګړي شابا چیرې وې یاره جوړ په خیر ته چیرې وې راس راسه کور ته دې بیایم دا پسنه چې دې بیا دې زما په پلار ډېر ګران دی هغه ماته نن ډېر خشم وکي وای پرون چې بل ورځ پسه به ونه زیات ما ورته نه بیایم بس دا مې اخري واره وي اوس یې راسه ور واچو الحمدلله پسمی اور واچو ډکی ته اوس به ورسوم ستاسو کور ودان پلار ته دی ورته د ستا تشکر کوي ته هبس کاروس نو تشکر ورته وای ورته د ډیر کور ودانې وای شمی مور کی ټیټ کماز ټیټ دا ډاکټر لپاره درولې ولو بس دا راته ویل د ډاکټر پسه باندې باسي نو راکشه پسنه پوسته پوسوله نو وزم هادا د پسه کار خوصلو وس په کومه لار چې راغلی ولم برته په هغه لار زه نو دا غلارې سین ویو ډیر خطرناک ویو دی دا ستړیز کیسه خو الحمدلله راووتلم دا ډیر خطرناک ازګین دی هغه په دا باندې چې د لی خاور ډیر ده او ماران سړي په دا خاور کې ژوند کې دا کلی والای وای وي چې د لی په هیڅ غټ غټ ماران دي چې د شماره وتلې دي نو الحمدلله خدای په خیر ده دا سره و با سلام د دې ځګه په یو خوراوره سیدلم دا پول دی کچیش دی وبو سره وړې دی ولاره وز دیزی یو دوری زی دواری لاری نور دا کلی و پاتا زی زو پا دا لاره بلارسم دا لاره چی دا پا گرزی سیدان ورتوای آغا لاره دا داگه کلی سبیادی دا داره کسان گرد گرد چاران و دا کسی سکی دی دا و مندو تا نزده پراته دی بس دا چاران سیدی دا اوبو کی جور کرده دی دلاکه گردی اوبو سیدی آگه بس دا کلو تیری جی بس داره کسان گرد گرد چاران جور کرده دی آگه دا چر پر سر بانی کورون جور کرده آگه خواه تا کلی گرد داره کسان پر چر بانی پروت دی دا ور سینیم دی و خطرناک سینی هم دی وز دادی بگرزی کلی لورزم بگرزی کلی لورزم دلی یو ملنگ دی که ملنگ پیر عبدالله آگا کلندری آگا لورزم چه بزار وقتی پروک سبک دو اسلام علیکم آجیه ټول بګرزی ته د اختر مبارک دي شي اختر مبارکي اوس لا په اخوان سوار کړی ده الکه د پیر عبد الله آغا کلندری کور چیرې دی بچا پیر عبد الله آغا کلندری پیر و ملنګ سړی آغا ملنګ و تا ځان شانس کی دلته دای ورسه و دلته دای چې دلته لاړې دلته مخ مخ ګرځي دا څه تیر څه دلته یو کوان دی دلته یو کوان دی او و بس ټیک ما سر وکړه ای چیز دی د پیر د کور پورې خدا دی را ورسېدلم نو واره به دا شان کیمرا و دا شان به سره وتړم بیا به پیر ته دروازه ور وټه کوم سره وز دا کلی چې یادې ما دا نه دا کلی دی دلی ډیر کسان پیژنې په ځان پټ کې وعلیکم السلام څه خدا دی د نن جمع دی اینداری مې اخلاص کړی چې اوا بوز دی سبا سا کې اخلي زما خپل ډیر زړه سوزل کې جا پروند الله تر صفات تم سل
دې بیا دې سار وخت مدرسې لر روان یاست ډوډۍ وړي آی بیا دې اګه صاحب جوړ پخې سړی وای څنګه شای څنګه چی چی لګولی دغه درځي زوري خانکاله خانکار د ته ځوایم خانکاله به بلارس آی نورمال ګری سولتن اګه صاحب له دادې راورسېدلم دی وس خانکاله زه دلی نور میلمانه مول راغلی دی دلیر لیرز لیرز گیانو سه خلق ول رازی چمنو د جوب و د کندار و د کابل د خواس خلق ول رازی خپل دوه وزن ټولای شي شي کی غلا کی زستی برزگی وای وس په میدوم لا ډیر شان کی غلا کړی دا په غلا کړی دا په غلا کړی دا په غلا کړی دی دا ځنه دومره شری پنځه ور کړی غلا نه کوي ګناه لري چا درته وایي ګنالو ها ستا مور درته وایي ګناله دي کپلار شاباش کدر چا لور ویاست ښه تربیت در کړې دي غلا یې مه کوه دا زموږ پښتنې دي ډېر ښه تربیت ور ملاو سوې دي دکاندار نسته دی ورته ولاړې دي غلا ملا نه کوي دا هرې قسم ډېر ښه دی چې سړی بچان ته تربیت ورکړي دغه داغه صاحب خانه کړه ماشاءالله څومره ششته ګلان جوړ کړی دی دا خانه کړه دا یا ول د زما خیال چې ریایش کوي ماشاءالله ماشاءالله څومره ششته خوندې پکړی دی سبحان الله دا اوس هغه هغه رقم نه ده ما درته وویل دا د ډیره ششته خانه کا جوړ کړی دی بیخي ستړي مسې ځوانان دی د کمزګی دی دیم ملنګیان دي شه ذکر مریدان دي که ملنګیان وای مریدان ماشاءالله ماش دا خو دی هغه صاحب به هیڅ ششتزګې جوړ کړې وای ماشاءالله دا لا نو منم دا دي کښې لیدي ماشاءالله ماشاءالله دا چې دی هغه صاحب عبدالرحمن دا غد خلیفہ محت سید محترم عبدالرحمن آغا کلندری او بیا کوم بغرزی سیدان ب اجزا لال شاباز کلندر داغه چې بیا دی دا مینا ساتلې ده مینا دیم ساتلې ده هغه سره او ماشاءالله ماشاءالله اې دې چې ساتلې دی هغه سره دا څه شي دی بس دا لوزی یا بیري جن نه مشن نه لوزی نه چې دی دا دا یو څه څنګه ټول شه دا حکومت نیس چم نکی ها وم نا ولدا شي دي ساتلې هاي بیا چیش دی هغه سره دا هغه دغه د خپل دی شه ماشاءالله ماشاءالله یا ډیر خوندور زید جوړ کړ خو دې میټو ساتل و را میټو آی چیش دی دا درخت د سایه درخت د ګور لاس شه روانه دا شنه ده و روانه دا د سایه درخت و سایه آی خو ته سپید ګلندر سپید کلندر دایم آی کی بیا چیش ده آغا توپک دی توپک دی آغا تپینچه ده شا آی ده پیرانو تسیرانی نه تو نه پاپاینی پیرانو ده چیکس آی تا آی دی کلندر کی تسیرانو آشا آغا صاحب تا را صدر آوشو ده چیش ده ده کچکولو نه ده را کلندری پس ده مطلب کچکولو نه مرد ده پدای چی شا چاوی دای که خدای شان شه شه آی چیش ده؟ اتر ده آی واسه با ما ترا که؟ تو اپا ده؟ آه ده آقا صاحب خورده ده خورده ده او دا گرده تسپی و دا شان دی رازه؟ دا تسپی دی دا کلندریانو در کرده ده؟ ورا ملنگی چکس چکس ما شاءالله ملنگی شیش کنگی وگرده ملنگی شان دی تسپی دی مشینان دی تپینچی دی دا بیا چیش دی؟ دا گربتی دا دومره ډیر گربتی نه نه شا ماشاءالله دا بیا غړیان دي په خوانی نه یو دا بیا دا ټی دا بیا چی دا پاری دا استیان نه ها دا بیا دا ناتونو دا شان کیو دا ستا سند دی دا ماشاءالله دی را ګړا شا چیکس آی بیا چیش دی دا دا غا بیا په لاس جوړ سوی دی دا لا نوم دا دا غا دی خوندور خوندور شان دی ماشاءالله دا بیا امداد دی
دا بطیان دی ماشاءالله دا بیا چیش دی؟ کم دا دا سپرو بیدا شد آیا بیا دا دوای بیا سبکه؟ دا دوای می نجی دا که و با و خلق و دمو ماشا تکس تکس دا بیا تعویز و دا شانور کاشت بنده ور سین دی ماشاءالله سنگه می تو شایه آی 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 سبحان الله آقا صاحب چه جی راوی؟ شایی دینا والا دا میتو ساتا لیدی؟ سبحان الله دادی آقا صاحب چه ایم راوی لی؟ دام دیده چه؟ دا دوا چیدی دا آقا صاحب مریدان دی دا وستا چیش لگوالی دا دا ملگیان دا ذکر دی کارا باید دا ملگی نکری کن خپله د تاریخ د ښه کړو غاصب زه څه کوم ځانکار مې دی بس کار اوس خدافیس ها یا یار شیرا ورسد بس ډیر شپه سمون دلته وړي بوتل متل سید سید مننه داود کلندر پیر عبدالله عبدالرحمن آغا خانقاه څنګه سین پاندې ځواس نو وز به دی وکم زم کړی خواته سار وخت می چه پر وکړل دا د کلی د بغرزی دکان دی د کلی دکان دی ماشاءالله شګشته یې سی وینې سی راځي آ دکاندار دا چیشتي دا چیشتا دا چیشتا دا چیشتا دا چیشتا یعنی هر شی د زوند سہولت کیسته دا چې دی د کلی دکان دی د پښین کلی بغرزی دکان دی او ماشاءالله هیڅ شان کیسته د ضرورت تر شي کیسته دا چی دی دا آلو بخارا ده دا آلو بخارا ده ای عام دی دا څه تعلق دی دا دا سپروزه ده ای خو اندوانه ده دا کم نسل اندوانه ده او راغه ده کم نسل ده ماما خدای دې راه په کار راځه په کار و څنګه ور کار څنګه په کار کوم او یې خاين کې خسته او یې خاين شه یې خلاوا آی چش آی چرګان او دلته چرګان هم انا چرګان هم کې خسته او آی فریج دی کې د فروټ د شانن کې خسته د موبایلو سامانم کی خرسیږي د کشنیانو د اکشنی کشنی اصلي او د شانم کی خرسیږي او ناشو د بیا د سیدرته پټرول د شانم کی خرسی بلچش تازه سبزی د تازه سبزی هم د کی خرسیږي ټماټر سلو ای چی شو تا بیندې سپلې ای چیشتي بانجان بانجان سلو مرچ سلو دا مصالی او شنی او زرغونی کدو او بوتلان ای ته بیا وګورې خوندور سینې دی بوتلا ناری کمپنی دا سټینګ پانټا دا نور سلو هر شی کسته او دا ورځ پیاز پټاټې ای چیشته غوړي چوټ سره ورسم که او ناشو د بیا د چې سیمټم کې خرسیږي سیمټم دی پټرول سلو او مرغانم داری که ساتلی دی دای خرسایی؟ شه خرسلاو لپاره داری مرغانم کیشی دی او ای بوتلان دی آگی ده ای بیا بوتلان دی خوانده ورسین دی ای پریج دی پریج کشیسته؟
ha, prichki botalan prate de. Lăsăm botalan prate de. Pai ki bea nur shani shi de aur da gaz gaya bea da naste de. Da no da khili. Ha, ga sab kor wada. Da da khili dukandari da. Au dirta da ga shanin khirsi ji lembu da kise ai pa prichki bea chisht prichki bea botalan de. Khondawar khondawar sine de khondawar dukan de ai tu gori chargeran. Ai hlol. Oh, khinwale rayat ki. Da nu da khili dukandari da. Da e se vine se da zeda puri har shay ki khirsi ji. Aga sangta aga bal dukanam sta de. Aga ki chish ta aga imrash kara. Aga parchun. Aga bia da parchun dukan de. Da kili dukandani ai hai hai dar eksam a da no khanda war da le mar shista da tu gori da da bi di da cha da pa pad ki kharsi je da chnyan la pa ai bia gori ai me khun da dir saman in ki kharsi ai da ai bia pansari shan di au da ho ji u pa padu biskotun har ek se kisa da bia da ai ce șorta vai? Da caracari șani. O, medical șani îmi cărsei. Ai gori șarbat tu planei, planei. Da, da. Cam șarbat. Moscand. Subhan. Da bijli șani îmi cărsei. Yani da kli pe dukandari ki da zwanar shay da de kharsi pa pudin ki kharsi ai bia chisti da شربت حالات چی شاخله شینا دا شربت دا خوجی دی څنګه دی کلی دکانداری خون کی بس ساده گزاره زوند خوری کنا ها یا زوند ول سی خون دی پراخه سری او خود ول شا او شاته کور الحمدلله او خود دا کلی دکانداری نو ډیر څه خون کی نو دا و دا کلی دکان څنګه خون دی جماس اشه تی چیش کوي سودا اخلي تا چیش وخت دا خوژه دلی په غلام لاخ باندې کی کوي راځي شي زنګ لا کړی رښتیا او گاڑی دې بن شي مې زنګ لا کړی بیا مې خوژه مو ځدی کی لا کړی ها ګس یو راځي زګ لا کړی دا خوژه نه دې لا کړی شاباش نیم غلا نه ده ما پکښ نیوالې ډیر غلا یو کې خدای دې ما بس دا غدا کلی دکان سمرو خوان مې زماسي کې مې نه زماسي خوان دا ور سینه و او څه خارکی دی غد کړی دی بس وسه رسو ما نور مګورله د د بچیر کې هوا کم او وز داغا صاحب زوی دا دی هوا او کې د دا څه مشت را لار چې دا اگر اسه غلط اسو وز برته زما ور دوری خیزم بیا تا بل لارا د پاغل لارا بو لکاس خدا دی د کلی سی راوت لمه یو لارا دوری زی و دی زی په دا لارا په بلار سم دا لارا باندې کلی نزدې دی وست دا لارا نو شارټ کټ ډایرکټ مشکل دی مام دکی با تک هوا ما ستر یاده سین داسی دی سی ویلاک باز بالا خدا و کم خدا حفیظ بسه با ورس هوا ما سین زمال پر بیا نور خدا پیش شارجم که خدا پیش کم نور که با بار